بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زه هم پختوونی یوسف سه تاسو د روانو چارو پروگرام ه인더ا دا وخت پاکستان ټیلی ویژن پی خبر سنټر نه ښخنی غوري کدرمنو کتونکو 13 روزو کې انګو تاسو کتل چې ملک کې د سیاست په حواله چې څو شو کوم پر مخته کو شو یا کم اړي ګړي مخترغه څریره د خبری پختونخوا بیا پی خبر هم د دینه بچ نوم غو قتل چې یو سیاسي جماعت د چکه حمایت یې اندی دا غي د لوري ډیر ورځې نو کې احتجاجي مظاهره او شوي هغه مظاهره چا نو موږ وکتل چې زني دا سه ودانه پنه خکړې گاډي په کیسو سولې شو انتردي چې امبولانس په کې هم اوس سولې شو په دې هر څه باندې موږ خبره کوو خل چې بیا موږ د خیبر پختونخوا خبره کوو او د پی خبره خبره کوو نو په دې ټولو کې اهمه یو چې کوم پیخه مخ خطراله په غي باندې هر ځړ چې د اغه اودر دي د هر یو کسب خفه شو اغه د ریډيو پاکستان یا پاکستان براډکاسټینګ کارپوریشن چې ورتوي داغه اغه تاریخی ودانی ته تا ا د موزهیر چانو لخوا هور ورته کولو کومګه د ریډیو پاکستان خبرو کونه دا صرف یو ودانی نه و بلکې دا د تهذیبونو د ثقافتونو د ژبو د تاریخ امانتګر یو داسې اداره و چې نه صرف دا چې د دې ریډیو یا د دې ادارې په غیګه کې دا سه لوی لوی هستیانه زیګی دلی دی پالللې شوی دی روزللې شوی دی چې هغه نه صرف دا چې په پا پاکستان کې بلکې د پاکستان نه بهر هم د ملک نوم روخانه کړي دی دغه حواله سره یو تاريخي حقيقت دا هم تاسو ته معلومي اگر چې دغه د دی وداني سره نه نه تعلق نشته خو ریډيو پاکستان په خبر 195 دېرش کې جوړ شو د ال انډیا ریډيو یو حصہ خو کلی چې پاکستان جوړ شو په 1 أغسطس 195 و سل وختم کې نو پښتو کې کوم اعلان شوی چې دا ریډيو پاکستان دی اغه هم د دی ریډيو نشو عبد الله جان مغموم سی خدای و بخله چې د مرچکی په نوم باندې مونږه تاسو ټوله پیجن نو اغه د دې انا په خټو کې دا اعلان کړو د دې ادارې ساهمیت هم د تعلیم په خوارولو کې هم د کرکې لپاره د زراعت خبرې چې موږ کو بیا که زلزلې راغلي دا که سیلاب راغلي دا یا بل د سیافت راغلي نو د دې ادارې د قوم پرمختګ لپاره د قوم مدد لپاره د پاکستانيانو د مدد او مرستې ملګرتیا د لپاره ملاتړ د پال چې کوم قرباني ورکړي د کمکارې کړې د کم کنټریبیوشن کړې د هغه څریده چې چانه پټ نه دي په دې با مونګه خبره کوو د ریډیو په اهمیت په خبره کوو په دې واقعیا به هم خبره کوو ز اول غواړم چې د خپل ملما پېژنکرو ز تا سروکم له ځلې سيب سنيور صحافي او تجزیه کوونکې دي او د دې د دې واقعې په خپل لګواه هم د دې په دغه ورځ باندې حل ته ولیاځلې سيب ول خوستړی مشي په خیر راغلی ډیره زړه مړبان او جی کتون کو د دی دین مخ کې چې مونګه له ځلې سيب سرپدی هر س باندې خبرو کوو د نه د سترګو لیدلې هغه احوال هم مونګه او پښتو چې د دې په دغه ورځ باندې سو لیدل زمونګه ملګرو په دغه حوالہ یو پروګرام تیار کړی دی ترتیب کړی دی یو پکیج ترتیب کړی دی تفصيلي اول هغه ګورو اغې نه پس راځو په دې زموшча ته پتاسو دغه ټوره ودانیو نی د ريډيو پاکستان په خبر مرکز ودانیده کم چې پلسم مي د خارجن مظاهره کونکو د تر پاسو زده ولې شويده په دې کې سامه لکه نقصان رسیدلې دي سمره دي تاريخي ارزښت او ولې دا ټارګټ کليش ولا په دې اربع سبه نه په دې پروګرام کې خبره کو زموږ سره اوسه رحمن رفعت الله دی د دلته انجینری مینیجر يم چې په 10 تاریخ اداب د هنګامه خوب د 9 تاریخ نشورو شوی او په 9 تاریخ باندې چاغي په هړ ان تهور ورته کو اغه نه علاوه افیستا دندره ننوتی خومګه کنټرول ک کا. د دینه پس په 10 تاریخ چې کله دی دوپاره دلته کې راغنو په دې جلوس کې شرپسند کسانو دي چې اغه دلته کې بلډینګ تدن راننه وته نو چې کلا دی راغه نو پیله خودي لوټ مارو کو او سامان دی ځان سره لکه یورپ کمپیوټر لپ ټاپ او سمه ریکارډ چې هغه تاس نس کو لړه کو پر مین بلډینګ کې هغه علاوه دي چې په مین بلډینګ باندې هور لا غولو په دې کې چې دی موږ ډیر کوشش وکاو په کو سمغه سالورم چات کې زمغه اس ټی ایل روم دی چې دلته کې مختلف قسم ټرانسمیټرې لګې دي دی هغه موږ بچ کول کوشش وکاو اعلان کوم هغه بچ کو او اګه نه لا وه چې کله دي دا هور اوله ګولو نو 파ګه هور کیچې دي اګه چې دي تقریبا اګه اوس فرید او اګه بچکول کوشش وکړمګه کول نو 파ګه هور کی زخپلا ما سره یو سنیر انجنیر دی سفلاجان یو پی ان او عمل جان داګه نو او یو موږ سره نسیر الله چې دا اګه اډمن سايد نو اګه پدی هور کی سره گیر شو په 15 چټبانمګه وښتو مونګه ډیر هڅه وکول چې مونږ ځان څنګه بچو ریسکیواله ايس قسم کې مونږ ته امداد نو او په هر حال مونږ په هغه لوګو کې اشر پسند برخه تل لوټ مار د پاره هغه کې داسې ماشومان چې د لس کالو دوله سو کالو ماشومان هم پکیو تقریبا 50 څخه ماشومان هغه او داسې نور شر پسند مونږ پکی چا سره لیپ ټاپ لاس کې چا سره سو په 50 شدگیر شو نو بار هلمږه دا بچکول کوشش ځان کول او پمګه راکوشو په پوړو کې ډېر زیات لوګیو مونږه په پوړو باندې څومره چره کوزېده شو د درې فلورمګه کراسکه چې مونږه لاندې وکټانه د هور لاندې وي نو مونږه وا پسرا ته و شو د ششې سايټ ته تقریبا درې فلورم ته پاتیو نو مونږه کو کوشش کول چې مونږه چلانګ لګ اوهو پدې کې زموږ یو مرګر یو عبد الله داغه نوم هغه ټوپ واهلې دی داغه خپل خپل ماته د له همو زور مور هغه سی ام ایچ کې اډمټ دی نو هغه چې دی هغه ډېر زخمی شیخو ښوی دی الله پاک لکه نسیرو هغه مخو ښوی دی مونږ چې دی مونږ یو बिजلې تار او کیبل چې دریم شت ته ختل او اپډې تار او کیبل مونږ په هغه اپډې کیبل باندې مونږ درې شتونه چې خلاص کړې دي او وسره سره مونږ چې کوم واره ما شومانو نو انسانی هم درده په تر باندې چې هغه خو شرپسندو خو عمرې چېون کې کم او مونږه ویل یا د دې مور فلاري دغه بي مونږه هغه شرپسندو لکه مونږه هغه باوجود هم ا ما شومان مونږه هغه د څلورم چت نه درم چت نه را کوسک په बिजلې تار باندې هغه نه لاوه چې مونږه داسې را غو مونږه خپل خپل سیفټي کړیو د کنټرولم چا چ تاسو وې چې دا بچ څنګه شو دا ما ټول ګي شاپيرا لکه دا مونږه ریاسېپ د ډیپټي کنټرولر د دغه نگراني کې مونږه چې دی لګیو مونږه دا خپل سیفټی کولا ټولي جنگلیمګه لاکي په دې دوران کومه بهر ولاړو مونږه د قتل چیر څوښ پرسن رانی شې دې سایت چې قاتلم د زمګه بهر ټرانسفر ټرانسفرر روم دی تر هغه پترو باندې هغه دروازه کولو او په ټرانسفرر کې رانه وتیو زمګه د ګیر انجینرینګ روم دی هغه ته انټرشیو پا وی کې چې زم ماکمر او أغینه چې د لوټ مارو کو کمپیوټر ایم یوړي شيزون ایم یوړمګه ورک شاپ نیم ډي شيزونه یوړ او بي بېگز وغیرہ سمګه کم او بي ریکارډینګ سم اکویپمنٹ ټو اټول یوړ او أغینه علاوه چې کم زمګه آرکای او أغینن پول سيستم کمپیوټر وغیرہ ار سی یوړ او پاغینه چې موږ وکټه چېر دا دلته کې شور دی موږ ورپتیرانه نوتو چرانه نوتو دلته چې موږ ټول لیټو نه اف کړیو بالکل تور تیاروا نو مونږه موبایل پټاش پترو باندې مونږ سره یو حوالدارو ماشاالله ډیر قابلیت او تکړه الک تیز رور الک دی مونږ سره غو او مونږ داسې आवाज څنګه جوړه کړي حوالدار سپ د زہریلا ګیس د پیوروله نو مونږه فائر استنګښ شوم سره اعلان کې هغه زہریلا نو اومګه هغه چې ورخوشې کونو دا اړکا چې ټولو تښته ده نو دا چې موږ کم دن ارییا دا د کنټرولوم والا سټوډیو غني الله پاک دا بچ کی ماشینری ټوله أغینه لواز موږ کم کیبلی و غیره دي دا ټولي سوي دیلې دي او دی. نو چې کم زموږه 3 متره و غیره ټول دی میچ وی دي غران وکټن کو دی وخت کې مونږه د ریډیو پاکستان په خبر مرکز په کنټرول روم چې کوم مین کنټرولوم دی پاږي کې ولاړ یو او د خمرغه دا یې یاد دې سره انډول چې کوم استودیو ده هغه د دغه قارجن مذاخره کوونکو نه بچ پاتې شي ودی او دی وخت کې را سره ریا احمد چې کوم ډیپټی کنټرولر دی د ریډیو پاکستان په خبر مرکز هغه سبا خبر یا ترې کو چې څنګه د استودیو ایریا او دغه شانتي ورسره انډول زینا بچ پاتې شيوي دي دا چې کم بل او رزواکه شوې ده د خوڑګر نقصان مونته راکړي دي د پاکستان نقصان دي د پاکستان د ځونو چې کم आवाज دي خاص کر د پیښور आवाज چې کم سره مونږه سرحدونه ټول کا ورکوا د دې علاوه زمونږه د اواز شې دي د کې د فوجيانه پروګرامونه د اس نور اهم پروګرامونه دي نو د څخکاري چې د ډیر یو منظم طریقې سره پلان شوي وو چې په دې پیښور باندې به با حمله کوي خو په پا ریډيو پاکستان باندې اسپیشلی حمله کوي چې دا مونږ د دې ځي اواز غليغو نو مونږ از انجینرینګ خو زه تاسو ته دا وایم چې زم ما ټول سټاف کم دلته موجود وو غي تجزیه خپل سل لوټ کومه اری خپل دا سوچ نه دی کړی چې زه لاندې طبقه والےم بره طبقه والےم د افسر د کده ماته ته ټولیوزې شو یو ستراتیجی جوړا کا دا مونږه بلیک آوت کړو ټولی دلته مونږه دوه دوه تعالی لګولې وي خو مونږه کوشش داو چې دا غیر ډایورټ کو چونکی خو ابرپټلی راننه وته بشیزونه ته پېټرول ورچاو دغه هور لګوا او خلک پچاړو وه فایرنګ شروع وکړو وړه وړه لکانو پټینچت اصلي دکانونه لوټ کړو که څه چالو کو بدل ته فایرنګ وکړو لیندې وساره وي لیندو سره گزارونو سیخونو سره گزارو سلنسر وساره جیوي د وړو گاډو هغه سره وحل ټکول کولا نو په جمعات کې مت خلق جنو خلاص په جمعات کې یو انکر غریب ګیر کړو هغه په چرتو ویډیو جوړولا غیر غیر کو هغه مونږ په سوالونو قرآن شریف موتمع ته تجېق ولا تاسو یقین وکړئ خلک کو چې قرآن شریف په سټ ټکو د لری کال کمنټس نه ويده نو لکموږه حیران شو چې داغو او په دې کې واړه عمر والے لکان 12 سال 14 سال 16 سال 18 سال ریډيو پاکستان आवाज او درې دو کوشش شوو امنا کامکوچی نو الکان یو یو ستراتي جوړه کا نو هغه الکان دلته تختې ده हो मुंगते नुकसान सरा कड़े ओबी किट्स एरा ना टोल्यो सलो जमुंगा टेबल टेपरे कार्डर एसल टोल सिस्टम में रहता है दर हम बरहम को एस टी रूम में रहता उस वजो जम एडमिनिस्ट्रेशन ब्लॉक जमुगे न्यूज़ सेक्शन जमुगे प्रोड्यूसर आसो न कमरे वेदार टोले उस वजे दीजिए اور یو شزم نه پرخه باتھ رومونو کې شینکو نه مات کړي او لکاغي شیشي خو به ماتوله خو د باتھ رومه شینکس به ماتوله دینه لاو چې پیاله وی غیمرانه وړيدي او ګلاسونه به موچا تو چې چاته سپلاس لګې دا غوچت کړيدي دینه لاو غاړې زموږه سرکاري وسوازوله او سلندر ویل انډر به ساغي تبه بلاست ورکو کوشش دا کړو د اس ان جی پی دلته کې او د ريګوليټر دې زمونګه د چاغي په هړ سره ټون او لنې ورس خو هغه ته هور لا ګولو نو هغه مونږ چې وربانیاغي تمونګه افیشل سټافونو کو فورن په هغه په بند کای خپل کسان رولې غل او بارته پل دلاند چې کوم ريګوليټر د غېد پاره نو دا دوه ډیر مونږ د پاره یو درد سر جوړوي دوبه دا سه دماکه بکېد چې زما چدې په پیښور تاریخ کې دا سه کار جری تر نه شوې ډیر منظم طریقے سره کړي دي 400 کسانو راتلل گیټ ماته دل چاغي په هړ سوزه دل او د دېز आवाज بنیدل دا جی ډیر یو لوی منسوبه مونږ ته جوړه کړي وو پ پنچ 30 باندې چې خپل <سؤال> دوه ترانس میټر یې چې چالو کې فورن یو زمغه میډیم وی 1260 باندې جي بل زمغه صوت القرآن چې کم 24 غنټې وی جي الله تعالی چې قرآن تلاوت کويږي ترجمه وی الهغه بالکل مهফুজ ساتل دی نداږي ای سی پلانټه مونتداږي ای سی زم ټیک ټاک دی او دا غیزی ټرانسمیټر تم څو نقصان نه شوی دی ایزی دروازه تعالی تم چانه دی کتلیږي نو مونته نقصان ټول د اف ایم 101 د دې کړه دی د اس ټی ایل او کړه دی او باقی زموږه چکم عملاک ته ارت گرد د اینټینا د اغیره د خراب کړه جنریټر را ته خراب کړه دی په سنگ تاسو ویلې چې دلته کم ټیکنیکل چکم ایکوپمنٹ دی اغه ته خدامو ته پلاګت کی ویلې چې څومره دغه د لاګت څومره روپو دغه شیا نه دغه इक्ویپمنٹ ته هغه خراب شي وي دغه وخت مونږه هغه اسټی میټ لګیاو مونږه پوره دغه لیستونو جوړاو لګیاو فحال زتا تدا سه فگر نشن ویله چونکو پدې کې زرمه چې هغه میجر رم ضرورت وي مونږه چې کسا اربونو تراسي کروڑونو نه کسا یوته دیجی اغه وجره فرنیچر ټول سوي زده لیدې ټلیفون سیستم ټول سوي زده لیدې ترانسمیټر ای اس ټی ایل یو یو اس ټی ایل قیمت کم اس کم 10 لک نه وال 20 لک 25 لک قیمتونه دی او دین له اف ام ترانسمیټر راته سوځولې انټینا جې تاسو ته خپه ته انټینا سه قیمت ته جنریټر راته جې تبا و برباد کړې رې نو لاګت خوځي ډېر زیات دی واړه واړه इक्ویپمنٹ ته او بی او یو یو इक्ویپمنٹ چا د ود ود درې درې لکه سلور سلور لکه روبو شي زنه چې موږ نه وډی دي خو اوس لاګت لګید موږ جې دا تخميه لګو و ان شاء الله جې اسټیمیټډ دغه به موږ افیشلی به جاری کوو دا سه یو میټیريال و دي سره چې پېټرولو سره پته انس شي زمکسکرو چې څنګه به په چاڼ کاو کو او هور بیولوګ غریب لومبه را شروع کو خو زه مرداس لومبه به ویچي او مسلسل دي یو خط تنظيمي کی لکه لحاظ سره لکان دنه ترينډو مخونه به پټو چې پکې امرو کې رانه شي چې چا به ویډیو جوړو لغینه به کیمرې اغشتیل دغه زمونږ د امپلایس کې 15 شپګو موبایل خلکونه اغشتیل باکده او چې کومې لیدلې دي هغه موبایل ماته کړی مدي اور سر کسانونه خو زه سوال سوال بچاو کو نه نه به هغه به ډیلیټ کو خو چا کو سره به پیوار کو چا ته خپي ولې دي چا ته لاسونو کاګه کړی دي چې څوک پملا ولې دي د خیامه پاکستان مخکي د جوړ شوی ریډيو سټېشن د یي تاريخي ارزښت او بیا د واقعیت سره غوږ څنګه چتا سووي د دي ازادایي نامخه د پاکستان د د پاريسا غیر پاکوهن چکم دي د رومبني ریډيو سټېشنو کې د شمار کېږي او د دې د دې شروع چکم دي اغا د 1935 نشوي دا او مارکو ني چې دا ریډيو مواجد دي دا د ټرانسمیټرز چې کوم دی دلته په لګیدلو او دا غوړه دینه تر 1947 پورې هغه 1947 14 اگست چې پکم نه چې د پاکستان د ازادۍ اعلان ای شو د پاکستان د قیام آزاد قیام اعلان شو هغه د استورز نشو دي ریډيو پاکستان نشو بی. او دا هغه وخت نه تر پورې د دې سیمه د خلکو آغا د اروپا پاکستان آغا کا د خبرونو ماملوا کا آغا د غې د موسمیاتو د غې د هر یو شیزه د غې د دوه د ستورو او د پاکستان د نظریاتي سرحدونو آغا د حفاظت کړي دي او آغا کوي او ان شاء الله ان شاء الله دا وجاري دا واقعیا چې کله په 9 مئی نه بعد یو ځل په پی 9 مئی باندې اټیک وشو بیا د 10 مئی باندې بیا د هغه کارجن چې کوم مظاهره کونکي هغه را لودل ته ریډیو سټیشن کې ټوړ پوړ وکړو نو سه حالات ودلته سو دغه چې کله دا بلډینګز زیدو کله دا شکم تاريخي ارزښت لرونکي دا یو ودانی و هغه اور ته ورته شو او دا څنګه بیره دلسوز ورزوا دا خلک راغ او دای په دیوالونو مې کوشش وکړم چې کومه سره چکم مسایل او زمونږ د کم سکیورټي دغه چې اهلکار چې هغه ډیر جانفشانې سره د دفاع او کا په چون کې تعداد ډیر زیات او هغه بیا د مونږ د گیټې مات کو او پیار هغه نو د خلکو سره مونږه خبرې اترې مې کوشش وکومې نتو نظرای مم ولو کوي بلکه د دې د منګا بازو هلالکار چکم دنګ مرګلو د ریډیو پاکستان جمعاتدار نه ول قران شریفونه مراوي چې انسابدارو د دا خو استاسو شه دي د خو یو قومي شه دي د خو استاسو خدمت کوي د مو ماتوي د مو بربادوي خو لیک نه غي مننه شو او څو ورکه تخریبکار خلقو دي کې او د دغه احتجاج په بانه چکم دي د کې یو تاسې تا وایو کا چې دا غي ارسی مثال منښتا او دا غي سقیمت منښتا دا که چې دی کې دا سولو کارونه زیات هغه وازونه د هنرمند او هغه تاریخي ورثه چې هغه کم اس کم اس کم هغه نه بیا راتلی شي او نیمه په پیسو شته دا یو دغه وا چې د دې ډیر زیات نقصان یو ډیر زیات نقصان شبیږي دا کلتوری وزن سره سره چې کم د پښتنو او شولال د تپکې تاسو ول چې کاغه وازونه چې کم تیر هیر وازونه ور سره ور سره نور پروګرامونه بدلته کېدل د اغه مشران وازونه اغه ټول دلته په دغه اور لمبو کې اوس وزیدل خو دلته چې کم منګه د بلډینګ ته ګور او بیا ور سره ور سره دلته په ګاډي ډیر زیات سوي دي ساند ازاده چې سومره لګت نقصان شوي دا اغه خو څه قیمت نشته چې کومه کومي ورسره اداغه خو څه قیمت نشته او باقی دا کوم نور مٹیریل چې کوم دی نو د غاری دی او فرنیچر دی دا بیلډینګ هم با اوسپا د دې متعلقه خلک راځي دا, را دا به چکای چې آیا دا بیا د استعمال دی او کنه دی او دا د نور اسه راغلي دی د متعلقه مخکمو خلک راغلي دی او د دې اندازہ لګای چې دا څومره نقصان شوي دی خو کم اس کم کورونو کې نو کې نو څنګه چې ویده اوداده د کوم د ټیکسونی پی سي دی د دقیق تور یو راز نه بعد څنګه د ترانسپشن واپس بحال شو سم راسه موکلل اوداږي د کی وسه داسه پدې چې دغه سسټین وساتي چې کوم ترانسپشن ده یا نشريات دي هغه سسټین وساتاله د دې د نشرياتو د بحالای کما چې ماموله دا هغه د یو موجزي نه کمن را د ستاصو د تباہی او د بربادي ستاصو تر مخه لا خدا دې چې کوم د سټوډیوز کومه هغه علاقه ده هغه زمونږ د سټاف او د افسران د خپل ځان باندې کوم دې دا, دا غوکو او خپل جوند پکې دوته تیار کوو خو دغه دغه تنصیبات د محفوظ ساتل او زمونږ د دینه هیڅ قسمه دا سي دغه نو چې غنیمګ بدمر زر به د دینه شریعت به حال کو بیاپادی که موږ سره د سکیورٹی فورسز خصوصا د پاک ارمی بیا موږ سره ډیر زیاته اغې متمرستوکا او موږ په هر کیسه ما امداد وکړو اغا ټیکنیکی مالی او نور موږ سره اغې تر سپورې لګیږي او زمونږ اغې مرستکای نو اغا د لشق پک وشته ګنټونا پاس الحمدلله الحمدلله د نشریات بهال شو او هغه په دې چې کومه خدمت جاری اغه الحمدلله او سم جاری دي د سې واقعيات د بیا مخنیوي لپاره بی ستاسو غوښتنه د حکومت نه د غشنې زموږ سکیورټي فورس د دارو نه چې ستو وکړی چې واپس د سې واقعيات بیا مخې ترانه شي ان شاء الله د بارکه دغه روان دي د دېوالونو باندې ان شاء الله چې شي او د کې باندې نورمه کیمري او نور سکیورټي الات په ان شاء الله ولګي او کوشش پته کې به مونږ مزید کاو او مونږ ټول کوم متعلق ادارې چې کوم دي اوینه مونږ دا درخواست کو چې مونږ سره پته کې مدد وکي او د مګمرس دیو کې د کتنکو پروگرام تاسوکو ته تفصیل سره دغه خبره تر اوسه مونږ په نوري خبرې هم کوو یو طرف د تاریخ تر تا دروستګۍ لپاره لیازلی سی یو سپیناوي بداو کو چې د پاکستان د جوړې دو اعلان د دی ودانی نه نو شی وخت هم ما خبرو کړ اغه په خوانې چې کمریډیو سټیشن او گورنر هاوس سره چې اوس په کې د پبلک سروس کمیشن دفتر دی په غزای کې د اغینه شو د اغینه پس بیانول لسو د سلويخ کې د ریډیو سټیشن اوس چې کم د سپریم کورټ بنچ ته په خبره های کورټ سره الته کې د کار کو کا د په دوه اتیایم کې لیازری دغه ودانی بانکار شروع شو بیا 1585 کې 15 یې هم کې زیاو لږ څه بیا د دې نوی ودانی چي د افتتا کړي و خو دا راته وي ډیره خبري خوښوي تاسو په خپلم په دغه ورځ دغه غذای کې وي ډومبۍ رس چې چاغي چې کوم ماډل و هغه تورو ورته کړي شوغه اوس زدلې شو دوم ارز دا واقعیا کېږي د دوران کې د سکیورټی سې تنظیمات شو د حکومت او لګیدل چې د مظاهره چاندې خواره مخکې ده همشي په دغه حوالہ سوي دی ا ډیره زته مهرباني یو خبرتاسو څنګه وئ ریډیو پاکستان په خیبر رود باندې پروت دی خو د دې دا گیټ د خیبر رود نه لک ساید ته د چاغي غر دی د هغه سره دی د دې بلډینګ یو دیوال د خیبر رود سره تیر دی او د دې نا غړ خیبر پختون خو اسمبلی ده او د غړ ریډیو پاکستان د بهر دي پښوان د چکمنه موسمیاتو نه محکمه دفتر دي او ورسره جوخت چکمنه د لایف سٹاک چکمنه دفتر دي هغه دي سره لګي دي دا یو اورال چ مونږ ویل شو زه غرنا م چې ابومی توګه د جلوسونو لپاره د ځای خوښولې کیږي تاسو خپل په طرقه تقریبا تیر لسکې د سکال څخه ګورم مسری پولت راځو سوری پول کې راځو جلوس کا درنکوا همدل د رنگ کې سټوډنټان دي کې سرکاري ملازمن دي ک پولیټیکل جو پارټیز دي ټول چې کوم ځل تکي بده خبر دا و چې رادیو پاکستان لپاره دوی دلته دوه دری پولیس اہلکار نورمالي نه اوسي صحیح او دواي د ریپوډیز الټار او سره د پاکستان پخپلهم یو پرایویټ کمپنی हायर کړی د واغی چکم سکیورټی والے دی آی والی اړ دی خدا کافی نه وو زکه چې دا خیبر روډ تک لاسوک نپری دی او دا غزينه مسلسل په خیبر روډ نه په دیوانه شیلینګ کې نو دا خو شو نوروز یونه تزي صحیح نو د ریپوډیز پاکستان په پردې سکیورټی چسنګ انتظامات پکا رو د تاریخي اهمیت په حق له اغه رنگه فاغ زينو زه به تاسو ته یوما د لسم چکم مئی وا, وا. پاغي باندې تقریبا سکم یو بجامات اطلاعال چيره ريدي پاکستان چکم ريسپشن دے كمچدي دي بيلډنګ نا يو سل ميټر یا تيامټر فاصله کړي هغه وسوځولای شو او راروان دي نور مخ کي راضي نو د هغه دي وخت دغه غلط وایي ريډيو چکم ريسپشن سو دي نه نومه ها د دې پاس ز رال ما په بللخ باندېو بی بلډینګ ته داخلو ما کړو چې زه راتلم نو د دې گیټو نو ورسو او دلته د نن نه چکم ټیرو نه پراته د ناګه ټیرو نه چکم د دې گیټ په ځیګه سو زيدل بیا دلته چور لو د ریډي پاکستان ته گیټ څنګه ورده نه ودی تاسو نو د دې ګس لاسته دلته د دوو قسم له گیراج دی پاري کې دوګړ دی ولر یو هيسو یو ور پسې چې کوم دی د سوزوکی وینو او بیا وین په تور د سیستم د دا خلک چې کمران هوت الله غوي را هوتلو غوي ټوړ پوړ شورو کوي چې کله ماو غته نوزره دوی سره د بیلډینګ ته تن شو چې هر رنگ خلکو ما بو اما په خپل پتر دور کې د پی ټي وي چې کوم جلوس کسات خلک په بیلډینګ باندې په اسلام آباد کې نوته نو دا غي پکو ر چې مطلب یو چېر تاريخي د دې وطني اهمیت یو خو د دې تاريخي اهمیت یو خو نوزي کله ورننه وته نو دلت خلکو توړ پوړ شورو کا تا تا که پا شو. او که ست خلی ریڈیو پاکستان یې ګیر ته څنګه تاسو دی بیلډینګ ته ورننه وځي نو پدی کې دلت دا سلیبریټیز تصویرونه هغه تصویرونه چې هغه وی دی ریڈیو پاکستان په استودیو کې دنه اداوی ناغستی شروع ان دا استودیو دغه عدالت یو ورټ کې د بورډ جوړ شوی پاره کې ما بکسر کته د قوي تصویر په کې مینز کېدل ولک غټم نو قوی خان تصویر چې کومه دا کارو دا هغه تصویر لګیدل او چې ما و کته نو دلت دا ماته دوه ور پسی چې کوم د ګیر چاپرا خغزې چې رډيو پاکستان کې ما پخبل خافې موده پورې کار کړی دی نو کم نیوز روم چې چاته بمن کې ناسو دا غنه بهيروس سټوډیو ته حل ته کومه توړ پوړ شروع خو دې راتلو کې پزدا تاسو یجبہ کې څو کوم چې څنګه روانو نو یو کس سره په ګیټ پلاغه ولې گی باندې تور پکې راغستې دي او را روان دي دا غسر بلکې چې کومه دا غسر ده اخوانه چکه کوم ټیپس وو خود ډیر کم استعمال کی کوم ټایپ ریکارډر چکه مو دا اوسرو دا ډیوټي روم کې بکارو دا په ډیوټي روم کې بپرادو ور سره که تاسو خېلی ریډیو پاکستان والا به وڑشن کیمرې می استعماله و دا کیمرا وا او دا اوسرو او ور سره به ما ایګو نو دا اوسر د ډریوانو د بلک اوسرو بلک سمول د زبردست تصدیق کو پیالې د چا سره روان وي لکه دلته سمور غلی دي چه چيني نه در روانو د کمپیوټر په چکم دا آ, سی پی یو دا. دا دا یو سره مانیټر د بل سره په مانیټر باندې د کسانو جگړه و لکه هوی وی لچ دا مال راک دا, دا مار غستري دومره هدا پوره د سامان لګیدو د دې دوران کې چې موقت نو گاډه د گیراج نو رويستل شو دا غي دا ماتول کوشش شو, شو او د دې دوران کې مخبل موبایل راو سمجره کم سیس لچ راغله کارو کم ما چې کل شروع کنو په ما باندې ټول شو به به لې غري چې زمان موبایل واغستو به په سپ سوال زارای او غوسا پتہ کې من راتل خو پاغي کې ما دا خپل موبایل فيديو کو او د موبایل سره مې اوتول چې ګور دا ما ویډیو ډلیټ کړل او دا ویډیو ډلیټ کړي نه پس مولې دا چیزه جمعه ته منډ کړله په جمعه کې کې نهستم هلت په جمعه کې نهستم په څوارالم نو هلت د اي بي بي او د ریډيو پاکستان ملزمين د مخکنه له زور او سپي بي بي هم د چټباندي او ال ته وېقورن شريف نو چیر بسک زود جمعات چې کوم کارپټ ومه راوښته دا غیلاندي موبایل کې چې څه مونږ تاسو ته په صافي نو سره په نو رسومني موبایل د هغه یو پورو پکیج نو د هغه د واجن مال د کې خود به چې موګه ته د گاډي رويست دې ګړندی یا ځلی سره ودارته وي تاسو خبره جاری وساتئ بچکی دې شو ریډیو پاکستان د دې سوزول نه زه ما په خیال باندې چې په 9 تاریخ باندې کوم هنګامه ور شولې نو په 10 تاریخ په کاروا چې دلته د سکیورټي ټیک ټاک تنظیمات شول وي زړه زکه ته وېم چې په نوو استنې کې د خوځوم وسونکو مجازات راټیټه وم ما خپل د رسنیو شین کړی نو ما خو تاسو وویل چې نو اوس ولینو د دې جواب خو وتاست چې کم د سکیورټي هیل کارت دی اغذر به خو ما لکه زړه نه وایم چې په نوو تاریخ باندې دلته څه شوي دی تاسو په دې لګه خبرو کوئ چې کوم وخت کم دی موږ هم چې کلکارز دکو د صحافت چې سبق مقاله وای نو ریډيو پاکستان نو انکار شروع کړ تر اوسه پوره دغه تړوند دي تاسو هم دی د ریڈیو پاکستان په پا کنټریبیوشن باندې لږ خبرو کوي اګریکلچر کې خبرو کوي تعلیم کې خبرو کوي بیا موږ وختي ما ارزو کو چې کله زلزلہ راغلي د سیلاب راغلي د بل څه کوډرتی افات راغلي دی ریڈیو پاکستان د قوم د خلکو आवाज جوړ شوی دی مطلب دا د دا چاېدار نه ودی یوه کومي اداره و دی ته هم اونکه تلل شو چې دا خو زمونږه مواز جوړې دي شي د دې په تاریخي اهمیت باندې بل مونږ ګورو چې اسلم خټک سب د ډونبه سټېشن ډایرکټر وبیا آج, اجمل خټک بابا حمزه بابا فاراحمد فراس سې بوداس ډیر غټ نمونه د دې ځان او تی د دې ځای کې کار هم کړی دی په دې هر سبه باندې تاسو تجزیه را کوي ریډیو پاکستان په خبره امارت زمو په خیال دوه مرنه ده مرنه جديده ده ز زکوي سمبولیک سیګنیفیکانس سمبولیک سیګنیفیکانس سمبولیک سیګنیفیکانس چې کوم significance چې کوم significance چې کوم significance ده لري لازمیه ګورې مشور ته تطبتا په زمون په کلو کې پیغام خاډه کې هغه خلکو توبنا چی نه غا کاټ سمي مشربېږي کې ناس وي او غو دعا کوي او غ خلک دعا له اغه ورزي څه کاري او څه آري وي کنه لار چارو څه سمي وي دغه بجنه ریډيو پاکستان کو غو کدي وخت راګی ما زو کدي خلک والي زه ما په خبرو کې چې کم فلو راغلی ده د دې کمال د ریډیو پاکستان بالکل د دې چې زه زکه نه کوم چې ما زکه سوال چې بده چې چاک اوه دا نه دي چې ګینه ما بل زکی ستکه کار کړو نور ریډیو غانو کوم کار کړو خو هغه وکی ریډیو سټیشن صرف پاکستان ټلویزیون او دغه را سټانډرد اوس هم دی او کېږمي ده کنه د حقیقته وجې نه وایي به شي په حقیقت سوال پورته کیږي چې خوزل په ومه چې زما خبرو فلو چې کومه وا هغه دي نه راغل دي د زراعت په مدد کې کار کړي د ساينس او ټکنالوژي په مدد کې کار کړي دی د میوزیک په مات کې خپګټه کار کوي دی د کرنت افیر په مات کې کار کوي تاسو زلزلې یاد کړئ د زلزلې نه پس یو لوی فیز د تلته تر هغه یې په ځد جنگ دل تفوجي اپریشنونه نو دې قوم مورال اوچته وي او د ریپاکستان اهمیت چې کومه تاسو په پټه ده زمونږ د افغانستان د پولیسو رنځ دې د 80 په دهه کې چې کوم جنگ کې ده د دې اهمیت د هیڅ چا نه کوم نه د کاونټر ستراتيجي ډیویلپ کیږي دا ډېر افیکټي کوي کوم دې دلته ټیک ټاک حل کوي په چې شرطه زه همزا بابا تصویر وګورم ا ما چې شرطه دې د مازبینی کا زلباش ته شرطه ټولو دلته کار کوي ځکه زوې ما چې دې بیلډینګ اهمیت چې کوم دې د دې تیرشي وی وخت د وژن نه لري خدا اخه خبر دا دا تدیک کوم ریکارډ دی حق کافی دا امام دا ومغه دا ومره دل او روم کنه چې دی کې ریکارډو تاریخی تقریرو نو ډاکومنټریز او پکې له ثوهرمان صاحب دلته پاتشي ډیر تاریخی ډاکومنټریز جوړ کړې دی کنه اغه ملګوی سټوډیوز بچتي ریکارډ پر سټوډیو سټوډیوز بچتي سټوډیو چې کوم دی دوه بیلډینګ دی یو دا مخامخ چې کوم صغير دی او یو د دې سره جوخت کوم دی یو ګول بیلډینګ دی او یو سنگل سټوري بیلډینګ دی او سنگل سټوري بیلډینګ کې چې کوم دی پتاږي کې بونه دې توګه ماشينري دلته و جی ها دلته چې کوم د تا ریکارډونه یاد کولا تیر هیر او زونه یا د کرنت افیر په خپل سمره چې ریکارډ و غدلته نو دلته د اف ام 101 سټوډیو سوري اف ام 100 سټوډیو 101 101 دا هي سټوډیو هم دلته موجوده اوس دا چې چللی چې دي سکتا اوس په یو لان دا اډیټوریم نه هم غلیدا نو اردتوریم ته ځور دلمو په اردتوریم کې دی اور لګاو او لګیو کمزہ کې چې لیکلی دی کولول لناس حسنې خوګه خبره خوګه خبره او دایور سره سره خدل تل تاسو په تر د سرکاري ګاډو نه لږه پرایویټ ګاډي هم ولاړو یعني رقم چې عملي ګاډي ولې یا عملي ګاډي کوم ولاړو حقيته هم شیشې ماته کړلې شي پاري ته اور لګاو لکه در خدای سره زموږ مخ کړو بری زما صرف دا وې مته سو کې اهمیت یې سور دی ما داسې قتل ځماده صحافت کورس وځول کی بالکل اغه تاسو کور لري حقین خلک لوټ مار شروع کوي او داسه ماشومان ماشومان الکانو چې غوی نه په خبره پیدل نه د بیلډینګ د اهمیت تپاتو نه د دې سيز اهمیت تپاتو چې زما په دې کوم څه ماده اوسه د وېل چې دا پکی او سې دا پکی سدومره درغنو یا د کیمرا د سدومره سيز نو خدا لري پاکستان د نن دوي اهميتو د دې مايك د ماي چې ماته پتا ده د چيو سیتو پتا ده د کباړي باندې خرس کی کباړيونه چرته 1500 روپي ورکي خدای دې مايك د نن د چيو استوديو کې کومه اهميتو هغه د خپل اهميتو دغه تصورونه چې ما سولل د خلکو سرا دندې وي باغی کې د ماتول به دوستو پتا لريو دې پاکستان کې د دې یو چمن او باغی کې د بلپونه لګېدل دحری د ماتیو کو شوشو الت چکم د ګاړو ته ورور کړي شو هلت چکم پجومات باندې کاني ورهل کېدل یو عجیب شان ته موجود دا راتوی وخت چونکی ختم د لیازلی صاحب کم چي د ریډیو اوریدونکو دی زی اوسم اوریدونکو مستقلی او زموږ چکم مشران دی غریډیو اوسم اورید اغي مورال بوست کول د پاره او د دې چکم امپلایز دی ظاهر د خدای هرڅه په خپل ولیدل د اغي مورال بوست کول د پاره اغي ډاټ ګرن د پاره د اوسلې او چتول د پاره سوای ګورې خو دا کار دی چې زپ خپل ګراما چې زکه د دغه زینو وتم نظر تاسو ته یو خبرو وکم ما د مشتګدان د یونسټرین مشال خان لیدلو چې دا سره سشي په مردان نس ریل کې دلته زګیر شومانو مالټي د ټوله عملی سره ما سره مدققه روان دي زکه چې دغه په لاسونو کې ډنډي وي په لاسونو کې سره د پټو لوګو هر سکی دیشو چې بلډینګ سزولل شوی څوک څه زاويه غویتاسه ګران نو موب چکه نو تاسو په دغه شکل نه او دایو جمګټا یوهجبا ر روان شکر دغه بعد شوړمې خدایي سایکولوژیکل چکم دغه پکار دی اغه کونسل کې پکار دی ټراوما پکار دی ټراوما زړه ته زکه ومه چې د خندکه غوې کوي نو دا ټراوما انتہادا چې د دومره حالات کې بیا دغه بیلډینګ د بحالولو لپاره ټول قوم تراتل پکار دی او د دې بیلډینګ چې پکار دی یو جیتی پکار دی دویم ریډیو پاکستان تدې بیلډینګ نه لګ باہر راوتل په کار دی او دغه عملي ته سوا تا دیر تا چرته چې بمنګ تاسو ته پداده د پی ټی وی خو تاسو په تر مخ کې وسلوړنیو موجي شور وکړ دا هغه ده د ریډیو پاکستان خوده مخخوته نه پوره او د سار نه د هغه مشهور خو ځزہ که ته ویمه چې د هغه اغه خلک چې کم نه هغه ځان سره وله د وی اوازونه بیا خلکو ته جی ډیره مېربانی له ځلې سره وښره کول او تاسو چې سلیدل وغه مون سره شریک کړئ جی کله چې تاسو سوهمن نننکاو تاسو هم پروګرام کوتو پروګرام باندې موږ خبرې تر یو د الیازی سب ته تجزیه هم تاسو او کتل هم ووریدل موږ اجازه تر کئ الله په امان